Avrio para un perro hace un mes. Anda, ¿cómo es? Amjet no hice el darbani, se veía así de la culi. Da, una de la marda se da huida acá. Cel să și vede ce s-ar bani de așa video, dar să din vină tare zile. Da, o mână pas, da, o dar sună tărica dacă n-aia. Nu s-ar bani să cer și vede. Nim serie dar de pe ea. Helena. Na bașpanna. Oho. Azi s-ar văsit și? Da, la pa fadal. Nebele salam, îi le rulli bimarea, ne dă ne tăhtinu, da, la asa. Nim serie dar nebele salam bani mrale, da, da, de căpări pe tășa? Nu? Ha. نیم سری درد نبی علیہ الصلوۃ والسلام باندې باندې ها او دا غی علاج نبی علیہ الصلوۃ والسلام جی کوم دی مدغه حجامه بدل کی حجامه نو مزه کا خوراغلی یو کنه اخری حج یا عمره چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام کوله سر مبارک باندې درد رالو فورن چې کوم دی یو صحابی ابو طیبر رضی الله عنه هغه ته ویل چې راشه مال حجامه نو د سر درد علاج چې کوم دی هغه نبی علیہ الصلوۃ والسلام دغه حجامه خوته والله دا زو بده خبر وی بیا درد چی هر قسم ای ان شاء الله حجام کے لیے بہترین علاج ہے ہاں ہاں اگے تو سکے زم دا وی بیماروں علاج کو ہونو تا سوس دا دا دو کھٹی روڑی دالے ټول خټې نه دل دوه تیرې ولات دا بس سنت عمل دی نو کوی یا را مرسل نو دا خو ته نه وینو تاسو ورغه ته نه یو تاسو کوم دا چې تمره وینو ځین دا وړ درد کې یار نه مړې درد نه کوي پوی ګم په نه مزه کوي ولټا خو به را وستو دی تا کاهل وی جی دا چی کم پوائنٹ لگی دلی دی او حدیث کی دی کانا یحتجم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علی الکاهل والاخدعین نبی علیہ السلام با کاهل باندی و اخدعین دی زی تویر کی نبی علیہ السلام با دی زیون باندی حجام کولا فٹنس دا پارا ٹھیک دی جی سب بیماری دا پارا نا فٹنس دا پارا با نبی علیہ السلام با دی زیون باندی حجام کولا یو حدیث کرے چې په کاهل باندې حجاما کول دا د اویا او بیماریاں نه زیات الله رب په دې کې کوم نشي پای سیستماتیکلی د دې وجه دا د زمونږ سی 7 یا ٹی 2 باندې چې کوم د دې منس کې راوند سی 7 یعنی زمونږ سروایکل چې کوم وومه مهره دا او زمونږ د تورایسک چې کوم دویمه او اولنې مهره دا غي باندې چې کوم دا پوینټس دی نو اناټومیکلی چې کوم دې د دې واٹبراز سکم فنکشنلی نروس سکم دی اگر برین تا ہم تلی دی اور لاند باڈی تا ہم تلی دی ٹھیک دا یعنی دیتا سکم دی ریفلیکس زون ہم ویلی کی گی علمی اسطلاح کی یعنی پدے بانے حجام اکول سر طول باڈی تا چین سکون ملا ویگی لگا سنگا جتا ہو ویلی جی را خوب را لرا لو لگی وجہ دا ہے جدا ریفلیکس زون دے ٹھیک دی جی یا سڑے سکم دی طول باڈی بانے سکم دی اگر مساجو کی او دا غی مقابله کې صرف او صرف کاهل باندې حجام وکین ان شاء الله د ټول باڈی مساج یو طرف تا او د دې کاهل باندې حجام کول نه پس کم دی چې کم سکون ملاویږي ان شاء الله نو خو تاسو په دې کې تاسو سویس کې چې کم دی د جینو کو باندې مساجونه کړی نو هغه شي کې سکون ډیر د کدي شي نه دی شي کې سنت عمل لیکنه ته عدل تاسو د نبی علی صلوات و سلام تقریبا خپل جسم مبارک باندې یو روایت کې نه ځای راځي یو روایت کې یو ل ځای راځي یو روایت کې چې کم دی د دینم زیات ځای نه چې په غیبه نبی صلی الله علیه وسلم حجامه کړی دا نو عام طور سره غلط په خلکو کې مشهور دی چې نبی صلی الله علیه وسلم بس صرف په دې یو ځای باندې حجامه کړی دا غلط خبره ده او نه دا دلته چې کوم دی ته سب کوم پوینټ دی ته اخدع وی اخدع اخدعین دی دوه ته ورګی یعنی دا دوه غوونو شاته چې کوم پوینټس دی صحیح دا پرون می جمع تا کړی دا پرون می جتا تا کړی دا سونو پوینټس دی نو دا دی فائدہ دا ده چې سمره زمونږه سر سر ریلیټډ چې سمره پرابلمز دی د روټس د سیتره ٹھیک دی دا سې تلې دی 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 پورې یعنی سترګو ته هم دا فائدہ ورکړي بیا شاته چې کوم مطلب دا ستره دی د روټس دی نو داس واستم ما درشم لګي نه نه زکه خو تا ما وختي ویل کنه چې تا ویل چې ما تا ریمی سے بیان وره دوه دا یو پوینټ راته نو ما تا ته سو ویل
زما د اصول خلاف دی ځکه چې صرف یو حدیث اوریدل چې کم نه دا خبر حل ده ټول حدیث یې سړی نظر کی وی نو بیا سړی پوئیږي چې یاره کم کې حجام فٹنس د پاره چې حجام کو کنه مونږه نو هغه د پاره مونږ سره درې قسمه ټریټمنټ پلان دی چې هغه مونږ فالو کوو ان شاء الله ډیر زیاته فائدہ وکړي یو ته مونږ بیسیک ډیټوکسیفیکیشن وایو یو ته جرنل ډیټوکسیفیکیشن وایو یو ته فل باډی ډیټوکسیفیکیشن وایو نو کم مرګری چې فٹنس د پاره حجام کوي نو پکار ده چې دا ټریټمنټ پلان فالو کړي.